ستا ځینې بندگان بیخي مغرور پروردګاره پیدا که ته په دوی کې لږ شعور پروردګاره ستا ځینې بندگان بیخي مغرور پروردګاره پیدا که ته په دوی کې لږ شعور پروردګاره او زه غواړم چې ستا ټوله بندگان جنت له لاړ شي خو ټولو نه اول بوزه منظور پروردګاره زه غواړم چې ستا ټوله بندگان جنت له لاړ شي خو ټولو نه اول بوزه منظور پروردګاره او موسی مو د دې وخت په اتکړیو کې بندي دی موسی مو د دې وخت په اتکړیو کې بندي دی فرعون مو د دې وخت ګرځي مغرور پروردګاره موسی مو د دې وخت په اتکړیو کې بندي دی فرعون مو د دې وخت ګرځي مغرور پروردګاره او اختیار که د جنت د ملا جان ته په لاس ورکوي قسم دی ترېنه جوړ به کړي تنور پروردګاره اسمانه دا شعر تا ته ډالۍ اختیار که د جنت دی ملا جان ته په لاس ورکوي قسم دی ترېنه جوړ به کړي تنور پروردګاره او که بله دنیاګۍ دې چېرته ربه جوړوله شاهین پیدا که بیا داسې باتور پروردګاره باچا ته غوښته زه یو څو د غم سندرې کوم باچا ته غوښته زه یو څو د غم سندرې کوم د زړه له درده څو ترخې ترخې خبرې کوم که د چا زړه پرې خفه کېږي هېڅ پروا نه لري که څوک پرې مریکه پاتې کېږي هېڅ پروا نه لري نور مې د زړه دردونه خپل زړه کې ساتلی نشم نور خدای وهلی پټه خوله پاتې کېدلی نشم څو چې ژوندی یم تر هغې پورې به دا وایمه که څوک مې وژني او که نه زه به رښتیا وایمه اول د ورکو پښتنو د حال پوښتنه کوم بیا د دې خپلو شهیدانو حق غوښتنه کوم اول د ورکو پښتنو د حال پوښتنه کوم بیا د دې خپلو شهیدانو حق غوښتنه کوم ما ته یې مه ښایئ و ما ته دا کسان معلوم دي ما ته د خپلو شهیدانو قاتلان معلوم دي زی چې راپاسو دغه خپل ورکړی پور ترې یوسو که په رضا نه وي نو زی چې یې په زور ترې یوسو او په خپله خاوره د هر څه نه خپل اختیار ښه دی همداسې مه کښېنه جانانه یو څه کار ښه دی او د غلامۍ نه خو سر لس ځله په دار ښه دی او که نن هم ویښ نه سې او نن هم لاس په کار نه سې ویده پښتونه بیا به هېڅکله بیدار نه سې که نن هم ویښ نه سې او نن هم لاس په کار نه سې ویده پښتونه بیا به هېڅکله بیدار نه سې نن راولاړ څه نن د حق په لاره پل واخله نن د اسد او د ارمان شهید بدل واخله ته ورته ناست یې پر بالښت دې سر قرار ایښی دی تر ژبه لاندې د مثبته لوی نسوار ایښی دی نو په دې خوبو او په قرار خو وطن نه سې ګټی په دې چلم او په نسوار خو وطن نه سې ګټی خاوره د مور د زه د مور په سر د ننګ وکه پاسه د وخت د پیرنګیانو سره جنګ وکه که دا کوی نه سې نو بیا لاس ته بنګړي واچوه په کور کې کښېنه او غوږو ته دیوالي واچوه که دا کوی نه سې نو بیا لاس ته بنګړي واچوه په کور کې کښېنه او غوږو ته دیوالي واچوه په پټه خوله چې زما پلار وي زه یې نه منمه بیا که هر څومره ایماندار وي زه یې نه منمه دا زه په خپله او هغه په خپله لار ښه دی همداسې مه کښېنه جانانه یو څه کار ښه دی او د غلامۍ نه خو سر لس ځله په دار ښه دی او بېننګه خلک مې بیخي نه دي په کار خالقه سل رانه واخله یو سړی راکه د کار خالقه چې د دې ستړي غمزپلې کام ساتنه وکړي چې ولس ویښ کړي او د هر جبر غندنه وکړي زه تش په خوله او تش په نوم مسلمانان نه غواړم زه دا لوی بریتې او لوی ګیډې نسماران نه غواړم داسې څوک غواړم چې دې خاورې نه اغیار لرې کړي دا زړونه وګټي او دغه ازغن تار لرې کړي داسې څوک غواړم چې دې خاورې نه اغیار لرې کړي دا زړونه وګټي او دغه ازغن تار لرې کړي پروردګاره ماته داسې یو نر ځوان پیدا که یا یو نجیب پیدا که یا یو باچا خان پیدا که نور د کارغانو په پنجرو کې ژوند کولی نسو نور د ملا په شانې خوله پټه ساتلی نشو چې په منبر کښېني یوه خبر د حق نه کوي زه یې خلاف یم چې ناره دان الحق نه کوي تر سل بېننګو خو یو کس د ننګ په لار ښه دی همداسې مه کښېنه جانانه یو څه کار ښه دی او د غلامۍ نه خو سر لس ځله په دار ښه دی او خوشحال ویل زه به راپاسم لکه پنه سره دا سپېرې خاورې به راپورته کړم له تنه سره خوشحال ویل زه به راپاسم لکه پنه سره دا سپېرې خاورې به راپورته کړم له تنه سره که چا دا وویل چې پښتون د چا غلام شو دلته یا یې سر ټیټ کو یا دښمن ته په سلام شو دلته نو پښتانه ټول غلامان شو ته راپورته نه سوې څوک شهیدان څوک دلالان شو ته راپورته نه سوې یا خوشحال خان یا باچا خان سر راپورته که نور یا احمد شاه یا میرویس خان سر راپورته که نور بس دی تر څو به په دې ستړي حال کې ژوند تېروو نور به تر څو د غلامۍ په جال کې ژوند تېروو په دغه ښار کې اوس د کار سړی یو پاتې نه دی په دغه ښار کې ایماندار سړی یو پاتې نه دی دا یو شاهین پاتې دی دا به هم په دار کې سبا یا به یې ژبه پرې کړي یا به یې سنګسار کې سبا او شاهین ایله کوي خدای وهلی په دې لار ښه دی همداسې مه کښېنه جانانه یو څه کار ښه دی او د غلامۍ نه خو سر لس ځله په دار ښه دی